زان مروان جهان مروان شو لخکر روان شو کور مروان شو در مروان شو گودر روان شو د سحر بلبل رنگینی نغمه پریخوي اسلام آباد نه اغوا شوی په افغانستان کې شهید کړی شوی اس پی رورل پیښور طاهر داول نه یوازې بهادر پولیس افسر بلکې یو شاعر هم هغه د پښتنو غمخوارو په خپل ژوند غزلې او نظمونه لیکلي چې پکې پښتنو سره شوی ظلم په ښه ډول عکاسي کړې وه طاهر داول ګناه نه خبر نشم طاهر داول شهید د غزلو او نظمونو داسې سرګندېږي چې هغه د خپل انجام نه خبرو ولی چې د هغه شاعري د هغه په مرګ باندې فټ راځي هغه څه داسې وایي کور مې وران شو در مې وران شو ګودر وران شو کور مې وران شو در مې وران شو ګودر وران شو سر مې وران شو سر د پاسه مې سر وران شو سحر وران شو لو رنگین نغمه ورانه مخام وران شو گلورین مزیگر وران شو هر طرف ته دی ویرونه جاړهګانې په سپېړو مې د پیغلو زیګر وران شو زه طاهر د خپل ګناه نه خبر نشوم ځان مې وران جهان مې وران شو لښکر وران شو